د بخون کې خدای پنامه سلام نن یک شنبه دوری 15 او د مارچ 15 نیټه د پسر کې د څو مهمو خبرونو لاندیز له ترهګرو سره په مبارزه کې د افغانانو د قرباني کېدو له امله د ملي امنیت شورا سلاکار اندېښنه په هرات کې د نبی اکرم جماعت دروازې ته څیرمه ځان مرګی برید د کارګرانو ملي ټولنې د شتمنیو د غصب کېدو له امله نیوکې د کارګرانو ملي ټولنې د شتمنیو د غصب کېدو له امله نیوکې او په اتیا کلنۍ کې د یوې جاپانۍ میرمنې لخوا د ډاکټرا سند ترلاسه کول زه نورمال رحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم د ملي امنیت شورا سلاکار امریکې ته د خپل سفر په لړ کې زیاتوي لا هم افغانان د سولې او له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې قرباني ورکوي نوموړی دغه ډلې د کابل او واشنګټن د امنیت پر وړاندې جدي ګواښ بولي په ازبکستان کې د افغانستان د سولې په اړه د ناستې په لړ کې د ملي امنیت شورا سلاکار په دې ورځو کې له امریکایي چارواکو سره په خبرو بوخت دی نوموړي ویلي دي چې داعش القاعده لشکر طیبه او د ازبکستان اسلامي تحریک د افغانستان اروپا او امریکا امنیت ته ستر ګواښ دی ما نه تنها با تروریستای محلی یا افغانی روبرو هستیم بلکه با تروریستای خارجی مثل القاعده داعش مثل تروریستای به اصطلاح سازمان اسلامی ازبکستان به اصطلاح سازمان اسلامی ترکستان شرقی د ملي امنیت شورا سلاکار وایل آلمانی چارواکو سره هوکړې ته رسېدلی دی څو د دوی سرتیری پاتې شي او پوځي مرستې هم جاری وي در آلمان اروپا و امریکا باید ای فهم ایجاد شود که این جنگ جنگ داخلی افغانستان نیست نوموړي له امریکایي چارواکو سره د سولې د خبرو په تړاو ویلي دي چې د حکومت د سولې وړاندیز ته د طالبانو ځواب د دوی دوه ډلې کېدل او د ترهګریزو بریدونو ډیروالی دی آفر صلح یا پیشکش صلح دولت افغانستان اونا جواب رسمی ندادند یگانه جواب را که ما شنیدیم متاسفانه یا میبینیم افزایش در حملاتشان است از زمانی که طرح صلح دولت افغانستان مطرح شد پوځي شنونکي وایي چې له دې وضعیت څخه د وتلو په خاطر د افغان حکومت له پیاوړو هیوادونو لکه امریکا او جرمني سره ډیر تعامل وکړي ځکه پاکستان هره ورځ کوښښ کوي څو د افغانستان او امریکا ترمنځ واټن ډیر شي با تاسف کې پاکستانی ها و بعضی کشورهای دیگر علاقمندی هستند که در افغانستان که معادن است سیاست افغانستان داخلیش خارجیش و اقتصاد افغانستان اینا باید از دریچه پاکستان حل شد د ملي امنیت شورا سلاکار د ډیورند د فرضي کرخې د ستونزې د حل په اړه وایي چې موږ یو بد ګاونډی لرو چې د آسیا د ترهګرو ډلې ډلې افغانستان ته رالیږي د هرات په اومې ناحیې پورې اړوند د نبی اکرم جمعه ته نږدې د ځانمرګې برید له امله یو لمونځ کوونکی ووژل شو او نه نور ټپیان دي د یاد ولایت امنیتي مسؤولان وایي دوه ځانمرګو بریدګرو غوښتل د دې جومات پر لمونځ کوونکو برید وکړي چې یو یې بریالی شو په ځان پورې تړلو چاودیدونکو توکو ته چاودنه ورکړي خو بل کس یې د جومات د ساتونکو لخوا ووژل شو د هرات ښار په اومه ناحیه کې ترهګرو پر یو جومات برید وکړ نن یوه نیمه بجه دوو بریدګرو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نوم جومات تر برید لاندې راوست چې په لړ کې یو شمېر لمونځ کوونکي ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شول دو نفر انتریر بکش دو نفر دیگه خورا بالا بنداختم به مرمی بزنم پا از باقاد جان این نرم شد اینجا دیگه دو نفر هم کشته شدم از اینتریا دو نفر دیگه فرار شدم دیگه نیزم کجا رفتم این مهاجمین آمدن که خود یکی انفجار داد یکی دیگر هم خود چی کمی که انفجار داد جلوتر از یکی دیگه بود او را گارد ما بزد خود گارد ما زخمی حال به شفاخونیه یک نفر شهید شد پولیس وایي چې یو تن مخکې تر دې چې جومات ته ورسېږي دوی وژلی او یو بل د جومات په حویلۍ کې ځان ته چاودنه ورکړې ده هم به مرمی خود به اسنای مرمی خوردن این انفجار کرد که خوشبختانه هفت نفر ما یا الی هشت نفر زخمی داریم خدا هرات د روغتیا مسؤلین وایي چې دوی ته نه ټپیان ورولل شوي دي
و دگرها انشالله خوب میشه. سه جسد هم هست که یکیش احتمالاً از مردم شهدا خواهد بود و دو تا مربوط به انتحاری خواهد بود. دا دی پیخ مسئولیت دایش پر غاړه واخیست. باید وویل شي چې په دې ولایت کې تیر کال هم پر لمونځ کوونکو ورته برید شوی و. طالبان د کندوز په یو شمیر ښوونځیو کې خپل ښوونیز نصاب پلی کوي. د کندوز د ولایتي شورا یو شمیر غړي وایي د یاد ولایت پر نیمایي ښوونځیو طالبان واکمني لري او خپلې ښوونیزې کړنلارې پکې پلی کوي. پولیس وایي د افغان حکومت تر ولکې لاندې د دغو ښوونځیو د بیرته راتګ لپاره پوځي عملیات پیلوي. له دې سره سره چې روان کال د ولسمشر له لورې د پوهنې د کال په نوم نومول شوی دی، په کندوز کې ډېر ماشومان له ښوونځي څخه بې برخه دي. اوس د دې ولایت د ولایتي شورا غړي وایي چې طالبان ځینې ښوونځي تر ولکې لاندې لري او خپل روزنیز پروګرامونه پکې پلي کوي او د ځینو نورو ښوونځیو دروازې هم تړل شوي دي. تقریبا به تعداد بیشتر از 50% مکاتب تحت تصرف طالبان است که نظارت و نصاب تعلیمی همه چیزی را خود طالبان نظارت میکند و این بسیار قابل تشویش و گپ نگران کننده است. همی حالا در اطراف اکناف و قریجاتی کنجا مخالفین حکومت مسلط هستند، اونا به نحوی دروازه‌های ما را بسته کردند یا به نحوی مزامینایی که به خواست خودشان است میقبلانه. د کندوز امنیه قمندان وایي چې ډېر ژر به د طالبانو تر ولکې لاندې ښوونځي له دوی څخه د عملیاتو له پیل کېدو سره سم وژغورل شي. اما مکاتبی که در ساعت از و بس طالبا اوجا حضور داره بیشترش بسته است و توجه نیست که گوه کدام نصابی داشته باشه که پیش بود. وروستا تر دې چې د کندوز مرکز په 2015 کال کې طالبانو ونیوی، دوی ځینې سیمې تر دې دمه هم په خپله ولکه کې ساتلی دي او ځینې ښوونځي د دوی په لاس کې دي. په اوس وخت کې په کندوز کې 1500 ښوونځي شته دي چې نیمه یې ودانۍ نه لري او ماشومان تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي. په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسېدو او سولې لپاره باور شتون نه لري. پوځي شنونکي زیاتوي د 1390 کال د امنیتي وضعیت په اړه متناقص لیدلوری د حالاتو د کړکېچن کېدو ښودنه کوي، خو کورنیو چارو وزارت بیا په روان کال کې د امنیتي وضعیت له ښه کېدو ډاډ ورکوي. له څلوېښتو کلونو څخه ډېره موده کېږي چې افغان ولس د جګړې په اور کې سوځي. امنیتي ادارې روان کال د ترهګرو ډلو د ماتې کال بولي او د سولې عالي شورا هم دغه کال د جګړې د پای او د سولې خبرو اترو کال په ګوته کوي. خو بهرني ځواکونه 1390 هجري لمریز کال د افغانستان لپاره د خونړي کال وړاندوینه کړې. دغه ضد او نقیص خبرو افغان ولس اندېښمن کړی دی. تا زمانه کې ریفورم در نهادهای امنیتي مطمئن نشه، واقع کار به اهل کار سپرده نشه، فکر نکنم که امنیت در افغانستان تامین شه. بیا برم صلح پایدار بیار، بونو چهار ارگانی که به نام طالب و دایش و اینان ساختی که همشان مربوط خودت هستند، دست نشانده خودت هستند، یا این مردم از جغرافی های ما، از مرزهای ما بیرون کو، یا در غیر از او تو را به خیر، ما را به سلامت، ما نمیتونیم دیگه در کتیتو با این اوضاع زندگی کنیم. پوخانی پوځیان هم د امنیتي وضعیت په اړه دغه ډول ضد او نقیز لیدلوري په هیواد کې د امنیتي ځواکونو لخوا د امنیت خوندیتوب لپاره د یو منظم پروګرام نشتوالی په ګوته کوي. پیچیدگی د اوضاع سیاسي افغانستان، نفوذ زیاد خارجیا کشورهای منطقه د وضعیت امنیتي افغانستان باعثی شده که یک اجماع ملی وجود نداره. دیدگاه متفاوت وجود داره و یقینا که سال آینده است یک سال بسیار پرچالش هم به مردم و هم به نیروهای امنیتی افغانستان است. نیروهای امنیتی اطلاعات دستی اول در اختیارشان نیست و میخوان از آن ما را به نوی با خودشان داشته باشند. یعنی هیچ روزنه امیدی برای ثبات سیاسی و برای ختم جنگ در افغانستان برای فعلا وجود نداره. له دې سره سره چې امنیتي ادارې په روان کال کې د امنیتي ګواښونو ډېرېدو ته اندېښمن دي، خو د جګړې په ډګر کې د ترهګرو ډلو پر ماتې ټینګار کوي. دښمن هم تلاش خود سال جاری میکنه که اهدافی را تعیین کرده که او را ناامن بساز، اما ما با تمام توان کوشش میکنیم که اینا به مو پلان های شومشان نرسن و موفقیت به دست نبرن. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال په لومړیو 15 ورځو کې کابل، هلمند او هرات د ځانمرګو او ترهګریزو بریدونو لیدونکي و. په دې پیښو کې نږدې 500 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی او له سلو ډېر نور پکې ټپیان شوي. د هیواد د پوهنې نصاب زوړ او په منځپانګه کې تېروتنې شتون لري. د ولسي جرګې یو شمېر غړي زیاتوي د نوي کال په پیل کېدو سره پر دې نصاب بیا کتنه کېږي او د نړیوالو معیارونو له مخې به تنظیم شي.
پرون د ولسمشر لخوا د خونځي زنګ په وهلو سره نوی تعلیمي کال پیل شو. اوس مهال د ولسی جرګې ځینې غړي وای د خونځیو درسي نصاب زوړ او غیر معیاري دی او اړتیا ده چې پرې کتنه وشي. نصاب کهنه است و به حساب بدت بخور نوجوانای ما نیست، باید نصاب تغییر بخوره و میتود جدید، مواد جدیدی که به دسترس شاگردا قرار بگیره و تاش بتونه شاگردا از او استفاده بسیار خوب بکنه. د ولسی جرګې دغه غړي ټینګار کوي چې د درسي کتابونو کمښت او په ټاکلي وخت د هیواد لرو پرتو ښوونځیو ته نه رسېدل په هیواد کې د پوهنې پر وړاندې جدي ننګونې دي. که متاسفانه تا هنوز معارف هیچ توجهی درست در مورد نصاب نکردن و هیچ امو کتابایی هم که مطالبی را که چاپ کردن چاپ میکنن و از حالا نمیبینیم اونا همگی از او غلط است و اطفال را بیراه میکشنن و حتی املا انشا همه چیز از غلط. لدی سره سره چنن د پوهنې وزارت مسولین او پراتلونکو دوو کلونو کې د شپږ زره ښوونځیو له بیا رغونې خوښي وښوده، خو د دې تر څنګ افغان ولس په هیواد کې د ښوونې او روزنې نظام د ښه والي غوښتنه کوي. ضابط صاحب، ډګروال صاحب، قومندان صاحب، فلاني صاحب، کلش را بگیره معرف میسازه، مگر توجه سر معرف نیست. امی پیسې موبایله که میگردانه، اگه امیره سر معرف خرج کنه، این معرف رشد میکنه. په همدې حال کې پرون ولسمشر غني هم د ښوونځیو د زنګ وهلو په مراسمو کې ومنله چې په هیواد کې د ښوونې او روزنې کیفیت د اندېښنې وړ دی او باید ښوونې او روزنې او د درسي کتابونو د برابرولو برخه کې جدي اصلاحات رامنځته شي. در تمام معارف یک استعداد عظیم است، ضرورت عزیز که نظام تدریسی استعداد عظیم اطفال ما را تقویه کنه. دغه اندېښنې په داسې حال کې څرګندېږي چې نن میرویس بلخي د ولسمشر د دویم مرستیال لخوا د پوهنې وزارت د سرپرست په توګه معرفي شو. د وري په 25مه د رای ورکوونکو د نوملیکنې بهیر پیلېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په روان کال کې د رڼو او په خپل وخت ټاکنو د ترسره کېدو ژمنه کوي او زیاتوي چې ډېر ژر به درې کسان د ټاکنو کمیسیون د دارالانشا ریاست لپاره ولسمشرۍ ماڼۍ ته معرفي کړي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په لسګونو کارکوونکي دلته سر راټول سوي څو د رای ورکوونکو د نوملیکنې بهیر په برخه کې روزنه ورکړي او دا بهیر به د وري د میاشتې په 25مه نیټه پیل سي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مشر په دې روزنیزه ناسته کې په راتلونکي کال کې په خپل وخت د رڼو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار وکړ او ژمنه یې وکړه چې ډېر زر به درې کسان د یاد کمیسیون د دارالانشا څوکۍ لپاره د ګمارنې په موخه ولسمشرۍ ماڼۍ ته ور وپیژني. د ثبت نام لړۍ پیل کېدونکې ده او نن زه په رسمي توګه باندې اعلان کوم چې د ثبت نام لړۍ به د رای ورکوونکو لپاره د روانې میاشتې په 25 باندې عملا پیل کیږي. د یاد کمیسیون د چارواکو په وینا د رای ورکوونکو د نوملیکنې بهیر کولی سي د خلکو ترمنځ د یاد بنسټ له لاسه تللی باور بیا ترلاسه کړي. صدمه کې کمیسیون و کمیسیون انتخابات و خود انتخابات پروسی انتخابات د انتخابات 2014 ده 50% به می تعمیم میشه و مردم اعتبار میکنه اگر ما بتونیم همین پروسه ثبت نام کامیاب کنیم. په داسې حال کې چې د ولسمشرۍ تیرې ټاکنې د درغلۍ له امله تل له نیوکو سره مخامخ وي، خو سیاد کمیسیون له خپلو کارکوونکو غواړي څو د بېطرفۍ اصل په پام کې ونیسي. اصلي بېطرفي به در کارتون بینهایت رعایت کړي. یک شرایط بسیار حساس قرار داریم، خدای نخواسته به نفع کسی و به ضرر کسی کار نشه. پیام برسانی به اون کارمندایی که در این روند با شما همکار هستند که در مقابل یک پول ناچیز، در مقابل وعده های ناچیز خرید و فروش نشوند. که څه هم حکومت او نړیوالې ټولنې تل په خپل وخت د رڼو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار کړی دی، خو د رای ورکونې د کارتونو نویش، د رای ورکوونکو د نوملړ نه چمتو کېدل او نامنی له هغه مواردو څخه دي چې په راتلونکي کال کې په خپل وخت د ټاکنو په ترسره کېدو هیوادوال بې باوره کړي دي. په تیرو 15 کلونو کې د هیواد اوبو سرچینو ته پاملرنه نه ده شوې. د اوبو او برېښنا وزیر د دې خبرې پاکولو سره زیاتوي لا هم د هیواد له اوبو د ګټ اخیستنې او کابو کولو لپاره هر اړخیزه څېړنه نه ده ترسره شوې. نوموړی په دې برخه کې د بودجې له کموالي سر ټکوي. افغانستان د سیمې د هیوادونو ترمنځ د خوږو اوبو د سترو سرچینو څخه برخمن هیواد دی، خو د دې تر څنګ چې 60% خلک یې پاک اوبو ته لاسرسی نه لري نو د کرنیزو اوبو له جدي کمښت سره مخامخ دي. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي د اوبو د نړیوالې ورځې په مراسمو کې د هیواد د اوبو د مهار کولو لپاره د بودیجې له کمښت څخه خبر ورکوي او وایي لا هم د سطحي او ځمکې لاندې اوبو مهار کول له جدي ننګونو سره مخامخ دي.
ضمن کاسی پذیری بخش بیشتره کارهای بسیار کم صورت گرفته. خب دلایل بسیار زیادی هم داشته. در این بخش سرمایه گذاری کم شده. این مبحث همیشه سرگردان بوده بین وزارت ها و ادارات مختلف چند سالی که جایگاهی برای خود پیدا کرده. د یاد بنسټ یو شمیر مسؤلین منی چې د وادوالو لپاره د پاکو اوبو د برابرولو په برخه کې ناکام دي، خو وایي چې په راتلونکو څلورو کلونو کې به پاکو اوبو ته د لاسرسي کچه له 35% څخه 83% ته پورته کړي. 63% مردم به آب آشامیدنی دسترسی دارن و در قسمت افضل سیحه در حدود 39% دسترسی دارن، ولی ارقام دهات قسم است که دسترسی به آب آشامیدنی در سطح دهات 53% است و از لحاظ افضل سیحه به 33% میرسن. لبل لوری دا کرنی پچارو کی دا ولسمشی مانی سلاکار دا کرنی لا مدرنه کی دو دا کرنی زوبو لصرف کولو خبر ورکوی. چې دا 35% کموالی نه دا چې به فشار زموږ پر د اوبو پر ذخیرو راولي، بلکې نوې زراعتي منطقې چې اکثره وخت د اوبو د نشتوالي له خاطره شاړې پاتېږي، هغوی به هم تر اوبو لاندې سي. دا په داسې حال کې ده چې د معلومات پر بنسټ د هېواد 70% سطحي اوبه ګاونډیو هېوادونو ته ځي. د ننګرهار ولایتي شورا رئیس وایي په کوزه پښتونخوا کې د پښتنو پیل شوی غورځنګ له ظلم زیاتي د پښتنو د ژغورنې لپاره خاموکه ده او باید ملاتړ ترې پراخ شي. نوموړي چې یاد غورځنګ یې په ملاتړ نن خبري ناسته وینا کوله، د کابل په پارلات د تېرې شپې بمی بریدې غندلی دی. اوس خو هغې باندې تکلیف دی، آیا مونږ په دغه شرایطو کې آماده یو خپل ورورولي ثابتولی شو او که نه؟ اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. اقتصادي خبرونو ته مو هرکلی کوم. ولسمشری ماڼۍ هڅه کوي چې د کارګرانو د ملي ټولنې شتمني غصب کړي. د یادې ټولنې مسؤلان وایي د ولسمشری ماڼۍ د چارو اداره له دوو کلونو راهیسې د فشار راوړلو په ترڅ کې غواړي چې د کارګرانو د ملي ټولنې پیرودل شوې شتمني غصب کړي، خو د رضای ادارې مسؤلان د ولسمشری ماڼۍ دغه کړنه قانوني بولي. د کارګرانو د ملي ټولنې غړي سره راټول شوي او د ولسمشرۍ ماڼۍ په فرمان سره د حکومتي بنسټونو له لوري د یادې ټولنې د ځمکو له غصب څخه شکایت کوي. دغه معترضین د پلازمینې د یو شمېر سړکونو په تړلو سره د خپلو جایدادونو د مصادره کېدو په تړاو د ولسمشرۍ ماڼۍ د فرمان د لغوه کېدو غوښتنه کوي. د یادې ټولنې د مسؤلینو په وینا، ولسمشرۍ ماڼۍ فرمان ورکړی څو په ټول هېواد کې د دوی جایدادونه د رضایي ادارې ته وسپارل سي. ولایات هم رؤسای مکمله شده، نهادار پنج ارگان بالایشان توظیف کردن، اینا رفتن در ولایات هم اینا دادخواهی کردن، مقاومت کردن، اجازه ندادن، اما بارها و بارها بالایشان حمله شدن. گزارش دوباره که اونا به کابینه دادن، گفتن امکان نه تنها که بر اساس اساسنامه خود فعالیت میکنه، این نهاد قابل تقدیر است. خود در ازید خپلواکی در این مسئولین وایی چی دیادی طولنی جایدادونه دی در قانونی اسناد و در نبشپری دول عمل در صادر سوی فرمان پر بنسټ حکومت تا تسلیم سی. اینا از یک طرف بر اساس اساسنامه ای که قبلا بر از نواز شده بود اینا احوالی هستن می کردن، یعنی اختلاف اساسنامه خود میشن پیش می رفتن و از جانب دیگه مدارک تقیق می داشتن داد که اینا از کوپراتیف ها یا بمی رقم اتحادی هایی که در خصوص جوانان کارگران و وضعیت نیا بودن جواز وزارت مقنم عسکر نداشتن. په همدې حال کې دغه اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي که حکومتی غوښتنو ته مثبت ځواب ورنه کړي، نو په پراخو لاریونونو به لاس پورې کړي. برای شنیدن آواز ناشنیده خیش استادگی خواهیم کرد. یک رای برورت برای ما پیدا نکنه، ما در تمام ولایت تظاهرات خود مسلط آمیز دوام میتیم. لدی سرسم د کارګرانو د ملي ټولنې یو شمېر نورغړي وایي یو شمېر حکومتي چارواکي له خپل دندې ځواک څخه په ګټې اخیستنې د یادې ادارې د ځمکو د غصب په هڅه کې دي. د بلخ د کرنې ادارې د هېواد په شمال کې د شاوخوا 5 میلیون افغانیو په ارزښت کروندګرو ته کرنیز وسایل وویشل. د یادې ادارې د مسؤلانو په خبره دغه توکي په کروندو کې د اوبو سمون د کړنلارې له مخې د کروندګرو په واک کې ورکړل شوي دي. په همدې لړ کې کروندګر دغه توکي ګټور یادوي.
تراکتور، لایزر لیول، موټرسایکل او د درمل شیندلو وسیله هغه وسایل دي چې د کښت او تولید په خوالی کې ترې کار اخیستل کیږي چې نن د هیواد په شمال کې د کروندګرو ټولنو ته وویشل شول. د بلخ د کرنې او مالداری رئیس کروندګرو ته د دې وسایلو د ویشلو په مراسمو کې وویل د دې وسایلو د پیر 1.5 سلنه لګښت د کروندګرو لخوا ورکړل شوی دی او پاتې 20 سلنه لګښت یې د تمویل کوونکو بنسټونو لخوا ورکړل شوی. دیقان میتواند که با پرداخت 30% قیمت ای را دریافت بکنه ولی حق فروش نداره. خاغله مهربان وای د بلخ د کرنې او مالداری ریاست لدی وسایل څخه د غوره ګټه اخیستنې په موخه په دې برخه کې 1200 کروندګر روزلی دي. این ماشینا بسیار اتوماتیک است، قوه حافظه، گیرنده و ارسال کننده داره. خود از او میفهمه که کدام قسمت زمین پست است، خود تنظیم میکنه. کاروانگر وای لده وسایل څخه په ګټه اخیستنه سره کاروانگر کولی شي په لږ وخت او کم لګښت خپلو کرنیزو چارو ته رسیدگی کنه. ولی ماشین میتونه که تمام مشکلات دهقان رفع بسازه. اولین مشکل آب است. بندی چشم شفا باید و یا کانال باید جور شوه، ذخایر آب جور شوه. د بلخ د کرنې او مالداری ریاست مسؤلین وای په دې ولایت کې د اوبو د کمښت له امله له 222000 هکتاره اوی او 150 هکتاره للمي ځمکې څخه د 50 سلنه ځمکې څخه ګټه اخیستل کیږي. نړیوال خبرونه هم لرو خو تر هغه مخکې نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. په جاپان کې یوه 80 کلنه میرمن بریالی شوه چې د نساجۍ په برخه کې د ډاکتورا سند ترلاسه کړي. د راپورونو له مخې د جاپان د لوړو زده کړو په تاریخ کې دا لومړی زړه میرمن ده چې د ډاکتورا سند خپلوي. د نوموړی د څېړنې موضوع د لرغونو ټوټو په اړه ده. نوموړی په دې برخه کې شاوخوا 10 کاله څېړنه کړي. څو یو زرو څلور سوه کاله وړاندې د ټوټو د جوړښت څرنګوالی کشف کړي. د ترکیې ولسمشر وایي هیواد یې له سوریې سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي. د راپورونو له مخې د ترکیې ولسمشر د عدالت او پرمختګ ګوند په غونډه کې ویلي چې د سوریې په خاوره کې د ترکیې ځواکونو شتون یرغل نه دی. د ترکیې پوځ د سوریې شمالي برخې تر خپلې ولکې لاندې راوستي دي. د فرانسې په سویل کې د 2 ورځې وړاندې ترهګریز برید د قربانیانو یاد ترسره شو. د راپورونو له مخې د جمعې په ورځ د یاد خار پر یوه پلورنځي د برید له امله د یوه پولیس په ګډون 4 کسان ووژل شول. د فرانسې پولیسو د دې برید یوه بل عامل د نیول کیدو لپاره پلټنې پیل کړي دي. د کاتونیا پخوانی مشر نن په آلمان کې د پولیسو لخوا ونیول شو. د نوموړي مدافع وکیل وایي چې موکل یې د جرمني پولیسو لخوا توقیف شوی دی. پودجنبون روسته لحقه لیاسپانیه بلجیم تا وقتیختید چه ده کاتنیا سیمهیز حکومت یه ده تیر کال پا اکتوبر که ده خپلواکی لپاره طول پختنه تر سرکره چه پا پایل کیپ یا ورخیز دول لیاسپانیه ده کاتنیا ده جلاکی دو اعلان شو. از هم ده هوا پرد کلیز معلومات. خبرونو پای دوست لپاره لا پمان.